انیس سے بہت ٹیم بنس دا سرا جوڑ کا الک شور مکا وے کم سڑی کو نقل وکو گنا باڈی سرچ بولا کوم سرمن دلو کا گم سرمن غلے کی کا غلے کی باڈی سرچ تلا کوم سرچ تا کینا شور نہ الک شور نہ الکانو انسپیکشن والا را روان دی ادارو ډیر خراب دی په 10 منټ کې را روان دی اوس پر اور اسی غره خا د چا سره چې سپور زی هغه په وخت ورتا وی کوي بانک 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 الک انسپیکشن والا چې کم دی ډوډۍ وته پلار اخوري دی اوس پر اور اسی ها مړ یار هغه انسپیکشن والا خورانه لمون غیسه په ټینشن کې کړو یار سه شی را واستین شو الک انسپیکشن والا را رسیدو والا دی خو په لاره کې ور دغه د ټیر پنچر شو ہوا وتا چی بس جان ریڈی کو سامان ورتا ہوا مخی سرا نن دی گورا چی کار کڑے دیکھو سر نن مسٹری کڑے دا ہاں ہوا لگا کنا تا ہسٹری کڑے نر تا سو گڑ دے تا ہسٹری بچیا پرنسپل صاحب لگا واس کے رش ہے دسو مونتا بس درل ډیر جینو سکول له گزاره لګاو کایو ډول ډیر کمزوري دي کار مار چنه نه کړي ادا والے چې پا بس ټیک ته پیغام شمړا دې سو له زمو خپل سکول له هغه ټو خپل کار کوي په کلاره خلاره باندې ها پاسا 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 تا بي هیګا پراغستې دي ها ودريګا دا خود اسلامیات پیپر دی یته سو خدای ورک کړ سردا پیپر بسی مواله دا او تاسو ناجایزه کوو بنی مو خالونه کی سختی چلی بنی مو کی نرمی چلا وایو یا ورال خالون ته نقلون ازادی ور کیا پابندی و لگوای مون بده نقلون نه پته مکیو ال داغ نور لنی مگه انټر ټایم سیوا ور کی دل ته مون ته یو شی نه پری ټر ټر ما کوم ګری کنی پم کیس تر باندې ګم ها مونږه په نقلون او تی زشی دا ټیچر یم نو مونږه س مون کار کړي کار چرتا سوخ ر قرآن تاسو کو بنه کله په اپروچ باندې نه راوتی ټیک تا ها نقل مقل دل راولم نقل مقل ته زما ضرورت نشته زه بخپل پیپر کولای شم ها کولای شي پیپر ته پاس کو درګه ته سر جی تای زما جانان زما کی دا والا والا زمانه شو بیا دې تور خاوري شینا لمچنګ والک انسان دی بدی دا ډیره سخت اورز ده مونږ په خپل چې شاده غاړي را باندې ټیچر راشي نو سومره یری خدا خدای چې بریک چکه مضبوط دي ویلای د خټ په سر را منې کو دی غریب لیدر کمزور دي نو سو شو چې د خټ نه تیر تاو شو نو خان د پورې ما یار سر جی تاسو کو نن زموږ د روټه دا دعوت قبول کونو څنګه به وي څنګه خو خره
یار سید کنه ور بشو پی ٹیک ها روټه برابر اوره سیدا بس ته بیغمه اوسه ها خورا کی زمون کار سر مال تاسو مجما دیګه دور روټه کړه وا تکلیف می کړه سر داغه کی زمون گاټه کم دینه پاغه کی ریزا کو ها دیکھا دی مړه بس پرې دم سر جیل لاشم کینا وس راغلی یو یک لاشم دین خپلونو تر سره وګورم کینا شبا ورشه زنس غلو شاب هلا ورشه کم نمبر سوال دینا لے کڑے بچو سر تین نمبر سوال لاتا پاتے دے دا تین نمبر سوال در سر اشتے بس لیکم آئی جی لگ راتا پاتے دے دا دے لگ راتا پاتے دے دا پیپر اوس رم وانا سر دا تاسو څنګه زمونه نقل له غره اوري تاسو به برتر اوسې کنه الګه تاسو بدماشانی شروع کی تاسو به هیڅ غبر واغستو ها تاسو زه سرمونو باسم سرمن راکا ودی پاسا پاسا تاسو به هیڅ شرم او غبر واغستو یو ته واره تاسو ورګه پاسا پاسا مڑا یار دے لگ رہا تھا ٹول ماحول خراب ہو خبر ہے